பத்துங்க மாரிப்பிக்கே நே தர்பிஷனம் திர்தை சாபத்தவும் باید انقلابی محکمه دایره شی خیر زسان پوشم تا فیدالی قوانینو تا مخه کرده زه هسته کم چه سازمان پخ پلخ پا ولر بی هم آغا سه سنگا چه دره برای مقام ده ترکیه لدخمان سره معامله کرده با یعنی لیونان سره معامله کرده با زه واسم ده ترکیه لدخمان سره یعنی ده اسرائیلو سره معامله کبا انقلابی محکمه باید دایره شی رئیس وویل چې باران کولی شي لاړ شي دا چې باور ور باندې لرم نه باید مانا هیلی کي خو هو ماښام ته دې پوښتنې ته درځي ته غواړې دا ووایه چې زه د نورو په خبرو غولېدلی یم تا زما مقام تر پوښتنو لاندې راوړی همداسې ده نه ښاغلیه کله مې چې ځان د یو لوی دروغ په وړاندې ولید نو ځکه مې دا خبره وکړه اوس نه د واقعیاتو په اړه راته ته هر څه وایې ښاغلیه زه د باران سره د خلکو د ازادۍ په مبارزه کې و چې بالاخره یو بل ته نږدې شو سره ښاغلیه ته په دې پوهېدې چې دا هر څه په سازمان کې معنا دی پوهېدم ښاغلیه ښاغلو تاسو یو تر اوسه زما وراره نه پېژنئ د ورور زوی مې دی خو د خپل اولاد نه م راوندې ډیر ګران دی د ظالم بچی سلام تاسو ولې خاندې د کومو کسانو چې نومونه مې واخیستل همې ستاسو استخبارات پیژني او همې امریکایان ما د معاملهګرو پوښتنه نه ده کړې زه د امریکا مزدوران خایم هغوی زه هم نه پیژنم زه یوازې شامل پیژنم چې هغه زما رهبر دی هغه تا ټپي کړی دی خو د نشو کړی له منځه ویچي خو هغه دې هرو مرو وژني نو په خیر دې راشي زه یې په تمه یم سلا تاسی سر کار دی عبدالحی ما خپل پختنه وکړي څو حکومت پختنه نه لري کنه څه پختنه وکم رئیسا د موسی دغه کسان چې په استانبول کې کار کوي ما ته خو به کوم پیغام نه درلود صبر چې زمي او زلی ترینه پختنه وکم پختنه دې نه کړی نو ولی وهی زما چلند هم داسې دی رئیسا دیموکراسی م خشای دی والا ډیر ښه شه ده خو امریکایانو بدنامه کړه جاهد ستا چلند څنګه ده دوست شو چلند رئیسا همدا چې یو څوک په خبرو راولي خوښیږي مې چې آرامه ووسم او مخامخ لورې مې آرامه کوم ته او ماماتي یو شی خو زه نه پوهېږم چې ته ولې هغه سره نه جوړېږي ورسره جوړ شه ماماتی جانا ته نو وای چې مونږ دې د څه لپاره غوښتیو کبه هم د نشې توکو مسلې زه ګډون نه کوم ابراهیم ته مې ویلی وو اوس نو د نشې توکو په کاروبار کې ګټه نشته ټول په هیګي چې مونږ هر کله په تاسو کارونو کې لاس نه لرو ته صبر وکړم چې ماماتی څه وایي یا نه دا چې تاسو ټول ډیر شریف انسانان یې یوازې زبد انسان یم که ما د نشه یي توکو تجارت کولی بیا مې دلته سیده مې د مریخ په کوره کې ژوند کوو
موږ د روسیې نه لرګي راوړو. هلته مو یوه فابریکه اخیستې. لرګي زه درته راوړم. محمد فکرت هم درته لیږدوي. زه زاوه دې خوا خوا کارونه کوي. ذوالفقار هم لرګي بازار ته لیږدوي. دا کار یوازې موږ پورې اړه لري ملګرو. دا چې دومره د لرګو او تختو سره لیوالتیا لري، بیا دا کار ولې په یوازې نه کوي ماماتې؟ ولې هسې خوشي غواړې موږ په دې کار کې شامل کړې؟ راته ووایه. زه غواړم چې د یو بل سره شریکانه اوسو. دښمني باید په ځای پرېږدو، ملګرتوب هم باید په ځای وي. موږ په خپل تجارتي کار کې د هیچا سره نه شریکېږو، خو یوازې د همدې خبرې لپاره چې ماماتي وکړه په دې کار کې شریکېږم. موږ نور زاړه شوي یو. زموږ نه وروسته چې کوم نسل راځي باید خپل دوست او دښمن ډیر ښه وپیژني، تر څو زموږ د مرګ نه وروسته ورته خیر ورسیږي. زما روسیا ډیره زیاته خوښیږي ماماتي جانه. خام مواد ډیر کیفیت لرونکي دي. لرګي ډیر مشهوره دي په مختلفو رنګونو کې، لکه سره، آن او تور لرګي هم شته. که فابریکه لری نه وای نو بیړۍ خو په ځای پرېږده. ما په خپلو کسانو راوړه. بس آئی آکے مجبور ہے چھے پا بیڑے کی روڑو آوی آئیم پا تیارا کے زدا پدی اڑا سے نظر لرے جسما لرگی نخوا خی گی والے وگورا دے محمد فکرات بیک روسان خوا خی دل پا ذوالقفار خان باندی خپل ورار گران دے او مگم پا تا باندی گران یو. خوز ما یوازی پیسی خوخی گی. زمی خپل پیسی والی بیزای مصرف کم. خانو که تاسی کوریشی چی دی خپلو خشایانو نتیر شی، بیا زم کوریشم چی لی تاسی سر شریک شی. تا دا کار ما کوا چی خوخی گی دے دا دیل پاره وکا چی گرد پکی دا ریشتیا باور وکا کده توانو که بیا بو گورو جمانه وکا. زیزا دیر مغا گیگه کنه و صاحب می خرابیگی. ده تجارت پاره در تغا گیگم لگا و سرا وکا ماماتی جانا. والی دوم رزر پا خورسا کیگی. ده دوڑای پتا ما ناست بخو لگ قاوه ده برانه اوڑلا که شرکت ده زازا پا نام اینو بیاز پکی شری کیگم. د چا په نوم چې کارم باید هماغه وکي. اوس جانا له تا نه چا پوښتنه کړې وه؟ نوم به یې زیزا وي. زیما نه. سمه ده. زه ذوالفقار، تاسو ته خو جوړه شوه، خو زه و ته به څنګه کیږو ماماتي جانه؟ زما استانم خو اسنم د پیسو په سر چاپ شوی دی امامت فکرته. منی منی کمپنۍ دې د میم زه په نامو شي که څنګه؟ د کمپنۍ نوم میم زه کمپنۍ زه نه منم. شکر دی چې دومره سواد خو لارم. زه د کمپنۍ د نوم په سر کې وروسته د زینه چې هر حرف راځي رایه دي شي شل الف با حروف لرو کېدی شي شپږویشتیم. یو زه په قصه کې نه یم. زه اجازه نه ورکوم چې زما شاته د کوم بل څوک وي د زه د حرف نه وروسته چې بل هر کوم حرف راولی رایولی. ولې د دې سپینګري نوم سره کومه ستونزه لرئ؟ زما تل خوښیږي چې شاوخوا مې ډکه واوسي ماماتي جانه. زه هیڅ کومه نیوکه نه لرم. غوږ ونیسئ، ما مې د دې کار نه مه پښیمانه کوئ ملګرو. په یاد ولرئ چې ما به هر کله دومره خوشحاله ونه ګورئ. اوس د یو نوم لپاره زما مغزه مه خرابوئ. خیرت خو دی ماماتي چې دومره خوشحاله یې لکه چې لومړی مال دې د روسیې نه راوړی دی. نه، ومې غوښتل چې اول ستا وطن ته لاړ شم، وروسته هم بیا د غره سر ته وخیژم او تا پیدا کړم زیزا. نو د همدې لپاره ډېر خوشحاله یم.
خدای دې درته نیکو مبارک کی. مبارک دی وی، مبارک دی وی، مبارک دی، مبارک دی، مبارک دی. ماما تی اوس جان غوړی له تاسو سره وغږیږي. سامانا وایا اوس جانا، دا چې ماته دې بلنه راکړه ډیره مننه. له تا نه مننه. ښه نور ذوالفقار خان، اوس جان خپلې خبرې وکړې. خپلې خبرې خو یې وکړې، خو هغه کار چې باید ترسره کړي نه دی کړی. صحیح نه دی ترسره کړی. کله مو چې د لرګو په تجارت لاس پورې کړ، اوس جانم باید لکه د ونې غوندې سر ټیټ کړي او مشرانو ته احترام وکړي او د لویانو او مشرانو لاسونه ښکل کړي. زه د هیچا لاس هم نه ښکلوم. کوم لاس چې ته ښکلوې فکر وکړه چې زما لاس دی اوس جانه. هغه څوک چې زما سر نورو ته ټیټوي د هغه لاس نه ښکلوم. زینلا ماما، نن مې دومره زیاته ډوډۍ خوړلې ده، لږ پاتې. زینلا زینلا، ورشه هغه یزید دلته راوله. پرېږده ذوالفقار، ماشوم دی، یوه ورځ نه یوه ورځ به دا کار کوي، نو هغه وخت به موږ ته د ویاړ ځای وي. دا چې اوسې نه ښکلوې پرېږدی، د هغه وار به هم درکړي. ونه وایه چې نه مې ویلې ابراهیم، دا اوس جان لکه د ماین په څېر دی، یوه ورځ نه یوه ورځ به وچ وي. خاغلیه اوس جان راغلی. راوی غواړه. خاغلیه ته خو هغه پیژنې، هغه ډیر ضدي انسان دی. زینله درته مې وویل چې راوی غواړه، ومې نه ویل چې ته خبرې وکړه. هر کله چې خبرو ته زړه و، بیا ورشه ورسره کښېنه، تر سهاره ورسره کیسې وکړه. بخښنه غواړم. د یزید سره هم کومه خپلوي نه لري، په رګونو کې دې هم د یزید وینه نشته، نو بیا ولې لکه د خوغ غوندې خیانت کوې؟ ته خو لا څه کوې؟ که پلار مې هم د قبر نه راپاتېږي او راته ووایي چې د هغه لاس ښکل کړه، بیا به هم دا کار ونه کړم. اوس جانه، هغه سړی ستا ژوند در وبخه. ګورم چې زه به هغه وبخم او که نه. ماما زوره کېږه بې شرفه، که بیا دې دا کسی به څېره وګورم، نو دا سر به دې له تنه بیل کړم. قسم درته خورم چې زه دا کار کوم، پوه شوې؟ هله نو ورک کېږه له دې ځایه. بارانه زویا مورجانې مورې، زه د هیواد نه بهر ځم. یوازې سي زویا؟ هو مورې، یوازې ځم. د چا سره لاړ شم؟ ماندر سره بوزه. نه مورې، دا امکان نه لري. زه نوره پرته له تانه ژوند نشم کولی. د کومې ورځې نه چې ته تللی زه ارامه نه یم زویا. ما څه ګناه کړی دی چې زه داسې بدې ورځې ګورم زویا؟ مورې هیله کوم دا خبرې نورې مه کوه، نه مې خوښېږي. زه ځم د ځان لپاره مې ژوند جوړ کړم. نه غواړم چې دلته د هر چا د لاس نانځکه شم. ته د هیچا د لاس نانځکه نشي کېدی، د نیکه کارونه دې مخته یوسه. د هغه نه چې مړ شم ښه ده. تا ته یوې نجلۍ ټېلیفون کړی و. نجلۍ؟ فکر کوم چې نوم یې آزاد ده او د استانبول ده. کله؟ یعنې څه چې بریالي نه شولو؟ له بده مرغه چې بریالي نه شو. هغه کس په لاره کې له منځه لاړ. اول مو په سمه توګه خپل تدابیرونه ونه نیول. ښه پوهېدی چې هلته ټول مسله دي. بیا مو ولې د ځان سره یو ډاکټر ونه وړ؟ ای
امکان نلری چه جنگ تا لدکتر سر لر من گم زمرا و شکالای چه زنو نشوندی رو بس خاله پتا مرخه چه پنی ملارکه یا خاله من سلر دمو سات کوم کس مو چال پر تاس پار لای و غای پر ختون کله منځ وی ور پولا دالم دارا اوس باید څه وکړو که څوک غواړي چې سازمان له منځه یوسي پایله یې معلومه ده دا ترهګرو مسله بیله ده او د ترور مسله بیله مونږ یوازې د ترهګرو سره جنګ کړی د ترور سره مو هیڅ جګړه نه ده کړې سازمان باید له منځه ویسو به لوی ترکیه د جوړولو لپاره تر ټولو لوی خنډ هم دا دی کله چې سازمان له منځه لاړ شي نو هغه وخت کولی شو چې لوی او وړې ټولې ستونزې له منځه یوسو دا عملیات اوس موږ ځواکونو په غاړه اخیستي دی ښاغلیو که چیرته سازمان د منځه یونسو نو بیا به زموږ د هیواد عاقبت څه وي زموږ ملت یو ډېر عجیبه ملت دی هر څه چې وایه وی وایه نه په غوسه کېږي خو کله چې د واقعیتونو نه سترګې پټې کړي هغه وخت په زړه کې درته ځای نه درکوي پولاده د ترهګرو مسله پرېږده ز بیا د ترور مسله غواړم مونږ تر اوسه پورې باید ترور له منځه وړی وای خو تر اوسه پورې نه یو توانیدلی یعنې زه نور ستړی یم ښه ته څه غوښتنه لرې ما د دې کارو لپاره یو ښه پلان جوړ کړی او د خپل پلان له مخې یې ترسره کوم که څه هم یو څه بریالی شوي یو خو یو ډېر لوی زیان یې په دې برخه کې دی هغه کوم ګامونه چې زموږ نظام د ترور په اړه پورته کړي دي د اقتصادي سیاسي او اجتماعي پلوه د هیواد لپاره ډېر زیانمن وو خو ځینې غربیانو زموږ د هیواد په نظام کې لاسوهنه کوله چه د خپلو ګټو لپاره یې د دې ماموریت مخه ونیوله چه دا تر ټولو ښه چانس هغو خاینینو ته دی پایله یې لږ تر لږه د دېرش سره بېګناو خلکو وژل وه او همدارنګه زموږ ډېر مظلومه هیوادوال مهاجرت ته اړ شو زموږ ټولې اقتصادي چارې یې ګډې وډې کړې ښه ماته دې خپله د حل لاره ووایې پولاده لنداره د ترور د منځه وړلو لپاره باید یو ځواک رامنځته شي هڅه وکړئ چې له دې ځواک نه سمه ګټه واخلئ ځینې وخت ورته وخت ورکوئ چې دا کار ترسره کړي خو جګړو ته یې ډېر مه لیږئ دا ځانګړی قانون په ځینو خلافو کارونو لاس پورې کوي که قوه په هیواد کې دننه په غیر قانوني کارونو لاسونه پورې کړي یوه اوزا ګډه وډه کړي بیا څنګه ځکه دا تجربه موږ د پخوانه لرو پولا ده نو ځکه مې په دې اړه اندېښنه ده
داده از واک پرست که کارپو خلق وک مارای آورت او دیسپلین جور که نو پایلا با مو مضبط هوی زمونگ هیوات که هیوات پالا کسان دیر دی دختای ندیر شکر چه زمونگ وطن هیوات پالا ده پا هم دی توگا هم با ده ترور پوراند بریالی شو او هم با ده غربی مزدورانو نا پا دی کار که زمونگ گتا ده ده اقتصادی پرمختگ للاره لا ده ترور مخنی ولی شو دا چه مونگ یا سازمان ده ترور ده چولن پا تور ونو ماو دا پا ده مفکوره خو هم دا وست مونگ بد کارونه کو هاگ خلق دا کارونه کوی چه پرست که ناستی خاقلیا دا اپیزیسیون خلق و سرسور ها کول گتا نلری باید هم دا غوی سزاور کو او هم دا غربیانو دا مزدورانو بیاراشنو تخپلا دی قدرت پرست که واخلا سما کرنه دا نور سر تو پیر لری یو زل دادی موضوع متخصصینو سرم اشواره وکم زه یوازی تاسو سرم رسته کولیشم پولا دالان داره زه استاده گختنی پا بدل که مرگ منه لیشم بیانو تم کولیشی لدی خبری دیو تختی لالیگا اسپانیا نولسه مونه رئال مادرید ده دپورتیوو لاکرونیا پر ورانده ننش با دور از بجه پشوانده او خانی بنا یوازه للمار او طولو چخا سبا مخام حالا لوری لگا رام بکا ها؟ چه پا ما شم دیتو ونشی تاسو پراتا لده چه ما ویده که بل کم کار نلره خورده ندم را شوی تو برا ها واسم جونده نیمگڑی هیلی سبا ماخام شپاک بجی لالمر سخا هر چه لیوی هیلی پیلی ده بریا پلور هیلی او ده لاس تراولنو لپاره لکن زموگ تلان ده بهیر که یوازی ندی هغه ځکه چې یو ولس له یو غږ سره له هغوی ملاتړ کوي د یوې لوبډلې بریا د یو ولس بریا ده ټول یو غږ یو افغانستان لمر یو ځل بیا د کرکټ له یو نوي فصل سره دوهم ځولې لوبډلې د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې پنځه پنځوس آوریزې او دوه شل آوریزې لوبې په شارجه کې د افغانستان او زمبابوې ترمنځ وروستۍ شل آوریزه لوبه سبا شپه اته بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې له لمر څخه دا خپرونه تاسو ته د افغان یونایټډ بانک لخوا وړاندې کیږي خبری کوي پلاره وګوره په کومه بیه چې ویلي راضي کیږي زما پان کوي موږ وړاندیز ونه منو تر راتلونکې یوې میاشتې پورې خپله بیرته راځي تا
تر یوې میاشتې پورې څومره ګټه له لاسه ورکوو؟ شمېرلې دې ده؟ هو شمېرلې مې ده، دومره ډېره نه ده چې اندېښنه وکړي. که یې په بل چا خرڅ کړي نو بیا؟ نه یې خرڅوي. ویې ګوره، بیا تاسو په ما باور نه کوئ، په لور مو باور نه لرئ. زه دا ځل د پری خبره منم لور جانې. پوه نه شوم. پری وایي چې داسې ډېر ګران دی لور جانې، هغې زه قانع کړم چې چیرې دې هغوی وړاندیز ومنم. بیا چې کومې ثبتا کړی د هغې دوه چنده به زر لاسته راوړو لور جانې، ته هېڅ اندېښنه مه کوه. پلاره فکر کوم تازه هوا درته ښه نه ده. بخښنه غواړم، دا پری څوک ده؟ زه مې په خپل کار بالکل ډاډه یم. ایجې، باید هغې نجلۍ ته یو چانس ورکړو. زه پوهېږم په راتلونکي کې به هغې باندې لوی کارونه وکړي، هغه هم ستا په څېر، حتی ستا نه هم زیات حرص لري. دا ځل د هغې خبره مرم. ښه نو، زه چې ځو د هغوی سره به جوړجاړی وکړو. که هغوی په بیا کې کوم بدلون رانوسته، بیا به ستا خبره ومنو. هره بیا مو چې غوښته بیا به یې درکړو. غونډې ته د پری سره ځم لور جانې. پری راغله. تاسو چمتو یې؟ زه چمتو یم. مېرمنې ژه څنګه ده؟ د دفتر نه یې د باندې غونډه نیولې ده، ښه فکر ده که نه؟ ډېره په زړه پورې ده. په دفتر کې مې بېخي زړه پتنګ شوی و. په دې پوهېدم. دا هغه تجربه ده چې امریکایانو ثابته کړې، لکه چې تاسو غونډې ته نه ځئ مېرمنې ژې. په تازه هوا کې مې غونډه نه خوښېږي. اوس به موږ لاړ شو لورې، د خدای په امان. بله. تاسو چیرته ځئ؟ سامده، سامده بیا خبر راکړه. له چا سره وغږېدې ابراهیمه؟ د کارګرانو سره. د کومو کارګرانو سره؟ خپل کارګرانو. یوه بیړۍ په بندر کې تشه شوې ده، د هغې پړې راته وویل. ونه وایي چې نه دې ویلي ابراهیمه، کله چې دروغ وایې غوږونه دې خوځېږي. دروغ به ولې وایي ښاغلیه؟ غوږونه به مې ولې بل څه اوري؟ نو دا لعنتي ټېلیفون ولې له ځان سره ګرځوئ احمقه؟ وروره، د چا سره د جګړه ده؟ بلوط ته ټېلیفون کوم، ځواب نه راکوي. وروره، خبر شوم چې بلوط د میلې لپاره انتراکتیکا ته تللی دی. یعنې په ټلویزیون کې هم دا خبر خپور شو. اورانه، په ځان دې پام کوه. اصل نه دې مې اواز درغوز دی، دا بلې در باندې زه غوسه وم. وروره، ډېرې ورځې کېږي چې بلوط ورک دی. را به شي اورانه، بیا به ورسره خبرې وکړم. له بلوط سره دې څه کار دی وروره؟ زه نشم کولی له دې لیونیانو سره کار وکړم. غواړم چې هغه په راس کې وګمارم، بیا به وګورې چې د زه ایم زه کمپنۍ څنګه مخته وړي. تا خو غوښتل چې زما نوم هم پکې اضافه کړې، زه یم ایم زه الف. ټول توري به یې ورکې اضافه کړم چې څوک ګیله ونه کړي. اورانه وروره، تا مکتب ویلی دی که نه؟ اورانه څه دې وکړل مامتې؟ تا څه وکړل رئیسه؟ متاسفانه اضافه تر از 5000 اطفال معصوم در سرزمین ما مصاب به سوراخ قلبند. یگانه راهی نجات از این مرض خطرناک خرید تکت ایثار است. من که در این هفته افتخار سفیر این پروسه را دارم، احترامانه از شما تقاضا می کنم سخاوتمندانه این پروسه را کمک کنید و تکت ایثار خریداری نمایید. با 1313 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید. د لالیگا اسپانیا 19مه اونۍ، رئال مادرید د دیپورتیو لاکرونیا پر وړاندې نن شپه 12 بجې په ژوندۍ او خاندي بڼه یوازې له لمر او طلوع څخه. زم چې په یوام سړی باندې ډز کیږي،
هر یو ارگان که پولیسی کوردی که ملی امنیت دی او که محلی پولیسی ټول باید په یو غږ باندې هغه ته جواب ورکړي چې هغه ته پته ولګي چې افغانان ما نور نه پرېږدي. ولسوالیو کې زموږ مکتبونه د خویندو نشته دی، هغې ورته معلمین رسیدګي نشي کولی، هغې د سواد نه بیخي محروم پاتې دي. د رغونې په برخه کې مرکزي حکومت کونړ ته توجه نه ده کړې. کونړ ته توجه نه ده کړې. موجود تشکیلات زموږ دومره کمزوري دي لکه د یوې ولسوالۍ. د خلکو غږ سه شنبه د شپې 11 بجې لمر لمر یو ځل بیا د کرکټ له یو نوي فصل سره و همزول لوبډلې د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 2 شل اوریزې لوبې په شارجه کې د افغانستان او زمبابوې ترمنځ وروستۍ شل اوریزه لوبه سبا شپه 8 بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې له لمر څخه. دا خبرونه تاسو ته د افغان یونایټډ بانک لخوا وړاندې کیږي. سبا شپه څوک چې لومړی شي دا ورته ورکول کیږي. ناوی با دا مډال ګټي. نن زه غواړم چې تاسو په خپل لاس دا جلبۍ ماته راکړئ. سبا شپه د مینې دیوا و بجې او دیرش دقیقې. هر څه له یوې هیلې پیلېږي. د بریا په لور هیله او د لاسته راوړلو لپاره یې لکه زموږ اتلان دې بهیر کې یوازې نه دي، هغه ځکه چې یو ولس له یو غږ سره له هغوی ملاتړ کوي. د یوې لوبډلې بریا د یو ولس بریا ده. ټول یو غږ، یو افغانستان. مونږ خپله پایله واخیسته ممت، اوس یې وخت ده چې امانت خپل خاوند ته وسپارو. نو خیر راځه چې زه رئیسه. بیل زو خو ته بله مسته رسي. څوک چې مونږ ساري هغوی ته به یو سلام واچو، وروسته بیا هلکانو ته وایو چې امانت وسپارو. سمه ده رئیسه. بلی ته ډاډه یې؟ هلته څه کار لرې؟ سمه ده. بیا هم بیړۍ وه؟ هو. بیا دې غوږونه خوځېږي. تاسو چیرته ځئ ښاغلیه؟ هوټل ته. په هوټل کې څه کوي ښاغلیه؟ الله کار لرم. ابراهیم ته لږ نا آرامه یې، کور ته لاړ شه او آرام وکړه. دا ځل ته رښتیا وایي ښاغلیا. اوس تاسې هوټل ته رسوم، وروسته بیا زه کور ته ځم. از نور کورت ازم کاغلی هم انسامه ده. ابراهیم را تا وویا پری پکم هوتل که ده. دار ته ووایه چې د محمد ټکره د کوټې شمېره څو ده. تاسو ته یې نشم ویلی ښاغلیه. تاسو اوس الو خواږې نازولې
پما گرانی تا څومره خپلې دا دومره کولا دې د چانغې څل خپلې مور نه دا معلومه ده چې ستا پلار ډیر بدرنګ ده د خیرس غوندې یو څیره لري ما خو تا ته تا ته مې نه وویلې چې کور ته لاړ شه ابراهیمه ښاغلیا ما ویل چې یو ځل وګورم او بیا به کور ته لاړ شم ودې لیدم ځان اوس لاړ شه مخکې له دې چې لاړ شئ میرمن پروین ته خو یو سلام ورکړه سلام مبارک دیوی مبارک دیوی بخنه غواړم بلی پلارا په غونډه کې یم کومه خبره ده چې کومه خبر نه ده بیا ولې راته زنګ وهي سمه ده پلارا سمه ده زه باور لرم چې ښه کېږي زه به لاړه شم لږ خواږه به راوړم ښاغلی داود هغه سمه ده پلارا ته دلته څه کوې سلام ښاغلی داود علیکم السلام ابراهیم ښاغلیه زه راغلم چې تاسو ته د قرارداد مبارکي درکوم خو فکر کوم چې کار مو خلاص شوی دی د لالیگا اسپانیا 19مه اونۍ رئال مادرید د دپورتیو لا کرونیا پر وړاندې نن شپه 12 بجې په ژوندۍ افغاني بڼه یوازې للمار او تولو څخه دوامین او زړه بایلون کې یو ځای په یو ناشونی تړاو کې چنای رنگ او غچی منځ ته راوړي په دې لوبه کې څوک ګټونکی دی مدحوبالا یو مینا یو لیوانتو هرشپا اتا بجه او دیرش دقیقی لا المرسخ پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی هر چه لیوی هیله پیلی ده بریا پلور هیله او ده لاستر اولونو بپاره لکه زموږ تلان دی بهیر کې یوازې نه دی هغه ځکه چې یو ولس له یو غږ سره له هغوی ملاتړ کوي د یوې لوبډلې بریا د یو ولس بریا ده ټول یو غږ یو افغانستان لمر یو ځل بیا د کرکټ له یو نوی فصل سره دوا همزول لوبډلې د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 2 شل اوریزې لوبې په شارجه کې د افغانستان او زیمبابوې ترمنځ وروستۍ شل اوریزه لوبه سبا شپه 8 بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې له لمر څخه دا خبرونه تاسو ته د افغان یونایټډ بانک لخوا وړاندې کیږي خیر راغلی خوشاله اوسې څنګه شو چې دومره زر راغلی و تختې دم څنګه و تختې دی و تختې دم نو اوس سره نه حساب غوړې ها هغه ته دې راپور ورکړه ته زما پر اتا خوشاله نشوې والی منه خوشاله یم هم دا چې مور مې راته وایي لک پاتې و چې د خوشاله نه لیوانای شم هغه ما و تا وژن نو مو پرېږدي چې ژوندیم نه پرېږدي خیر دی یو ځای خو بمړ شو
زنه غړم چې مړه شم بارانه پروانه کوي زمړ کېږم ته ژوندۍ پاتې شه بارانه مالې دې ځای نه وېسا خاغلیا رازا د اسرائیل او امریکا سفیران غلی دی چې غواړي مخکې د غونډې نه له تاسو سره خبرې وکړي د نن ایرا وغو سر غو خاغلیا دا در سره باخله د غونډې په لړ کې مې چې درته اشاره وکړه د ټولو په مخ کې به یې نمایښت وړاندې کړي پام کوه چې په دې اړه بل څوک پوه نشي سمه ده خاغلیا په ما به هیڅوک هم باور ونه کړي زبا غوی قانی کم ته आवाज از ما امر پر زای کا او اس نو لار شا غوی راو غڑا پسر گو خاغ دیا رازی خاغلو رازی مہربانی وکئی مہربانی وکئی مخته مو ویار را په برخه کې ډیره موده وشوه چې مخته مو د لیدو وخت نه ورا کړی استغفر الله موږ یعنی زه په دې فکر کې يم چې موږ هم ولدي غونډې ته راوغوښتو ښاغلی که څه هم موږ د ناټو غړي نه یو ولې نه یې ښاغلی سفیر آیا داسې یوه غونډه او یا ځای شته چې تاسو پکې نه وئ نو ځکه مې وغوښتل چې پالني غونډو کې هم ګډون وکړئ ښاغلی وزیره د کوم مسلې په اړه چې سره غږېدلې و کوم پرمختګ شوی او که نه فکر کوم چې تاسو د ځینو اسنادو او شاهدانو په اړه خبرې کړې وې اسناد شته دي په غونډه کې د ښاغلي سفیر په مخ کې افشا کوم د شاهد موضوع په دې خو موږ ټول پوهېږو چې په ټوله دنیا کې تر ټولو خیانتکاره هېواد اسرائیل دی همداسې نه ده که څنګه دا دومره پیسې دې له کومه کړې د مور نه مې واخیستې رښتیا وایې ستا کورنۍ خو فیوډاله ده د هغوی پیسې مو هېڅ په کار نه دي موږ خپله کار کوو او پیسې لاسته راوړو څنګه به یې پیدا کوو فکر کوې چې په بل هېواد کې به موږ سازمان آرامه پرېږدي یو بل ځای ته به لاړ شو که ته تل راسره واوسې نه په کلي کې په ښار کې غره کې بل هر چېرته چې خوشحاله اوسېدای شو ګرانې زمداریږم یوازې د دې لپاره چې تا ته لاسه ورنه کړم نور د هېڅ شي لپاره نه ډارېږم زه ځم بېرته راځم ته مه ځه ځم بېرته زر راځم که نه هغه پولاد علمدار خو پېژنې زموږ شابه هېڅکله پرې نه ږدي زموږ نه خو هغوی ساتنه کوي ته م خو هغوی ژغورلی وې ویش غورلم خو پردای هیڅ کله نه خپلېږي ته کله بیرته راځې بس یو څو دقیقې وروسته خو پام کوه چې د باندې او چاته تلیفون ونه کړې زه څوک نه لرم چې تلیفون ورته وکړم باران در اوتل نوو تو زه اقا سارم پام ورتا کبر باران نشه کبر تاسی و پیجنی خود پولاد علم دار کسان مو دیر خواه پیجنی تر حقا مو چه اقا به شرف نیی و جلیرا نشای کمر مو نکنو بیاخ پل زن مرکای نسو مده خوگلیو
متاسفانه اضافه تر از 5000 اطفال معصوم در سرزمین ما مصاب به سوراخ قلبند. یگانه راهی نجات از این مرض خطرناک خرید تکت ایثار است. من که در این هفته افتخار سفیر این پروسه را دارم، احترامانه از شما تقاضا می کنم سخاوتمندانه این پروسه را کمک کنید و تکت ایثار خریداری نمایید. با 1313 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید. در لالیگا اسپانیا 19 اونه رئال مادرید د دپورتیو لا کرونیا پر وړاندې نن شپه 12 بجې په ژوندۍ افغاني بڼه یوازې للمار او تولو څخه. للمار یو ځل بیا د کرکټ له یو نوي فصل سره دوهم ځل لوبډلې د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 20 اوریزې لوبې په شارجه کې د افغانستان او زمبابوې ترمنځ وروستۍ 20 اوریزې لوبه سبا شپه 8 بجې په ژوندۍ افغاني بڼه یوازې للمار څخه. دا خبرونه تاسو ته د افغان یونایټډ بانک لخوا وړاندې کیږي. کاشکې چې هغه کلی کې پاتې وو او هیڅ کلم دې ښار ته نه راتلو چې د خلکو مېز کې دا توپیرونه نه وو هیڅ کړي او نه لیدلې. له دې توپیرونو او برخلیک څخه نوره ډېره ستړي شوې یم. زه د هغه څه په هیله ورمانم چې نورو ته په خطرو بدله شوې. زه به درسره ګورم. خبر ای چې اوس سمیر او فریحه سره ټولګي بل دي. فریحه د شنبه تر پنجشنبه د شپې 9 بجې هر څه له یوې هیلې پیلېږي. د بریا په لور هیله او د لاسته راوړلو لپاره یې لکه زموږ اتلان دې بهیر کې یوازې نه دي، هغه ځکه چې یو ولس له یو غږ سره له هغوی ملاتړ کوي. د یوې لوبډلې بریا د یو ولس بریا ده. ټول یو غږ، یو افغانستان. هغه ټاټوبی چې هر څه زموږ دی، پاکه خاوره زموږ د پیژندنې نښه ده. زه د دې خاورې راتلونکی یم. زه حتما ډاکټره کیږم. زه حتما په راتلونکي کې انجینر کیږم. زه په آینده کې خبریاله کیږم. زه ډال کیږم د یو امن راتلونکي لپاره. ته پاتې شه ترڅو افغانستان تل پاتې شي. ما ماتی سره عبدالحی تاسو 15 دقیقې وروسته راشه. ما ته بیا ټلیفون وکړه کله چې زه ورسیدم. تاسو پوه شوئ چې زه درته څه وایم کنه؟ سمه ده رئیس. که چیرته کوم څوک ما پسې اوسي نو بیا ما ماتی چاره کوي. زه پوهیږم تاسو یوازې ځان موخې ته ورسوئ. جاهدا ته خو پوه شوې کنه؟ پوه شوم وروره، والی به نه پوهیږم. چې ته پوه شوې بیا کومه ستونزه نه ده. اوف اوف، د دوی جګړه به کله خلاصه شي؟ رئیس زه د موساد کس یم، ما ویسئ.
آره ایسا موک سوگ نساری شتا ماما چی والی نشتا زخوی نوینم رئیسا زی بینم ماما چی رئیسا تو ما غلوه با گره ماما چی پاقا سور موچر که سلور تنه نستی خونا سا پا مونگ نپتیگی چی مونگی و نوینم امدا چی آقا غط پچی مخه تمو دو نور موچر رسی ده نمبر پلیت رستش میره دو سلویخت رئیسا زخو بله و نشان زما ورته پام ده سوکم نخکاری رئیسا او رو رزا خو پداس حالت که هر چو وینم زن پایگم چه تیسنگا نوینه تکبی ها هر تم نظر چکی کی زبایل پولاد علم دار سره وکړه تا ته ونه غل چې د کورنا بد باندې نه وځه حالا زرکا ولاړ شه زر موټر کې کینا زرکا وا